Da porterra. Porterra, bicho. Que ondade. په میچنۍ کوزه محمدو کې د خټکو او خربوزو یو شمیر باغونه دي چې پکې د وطني خربوزو او خټکو نه علاوه هایبرید تخمونه هم کرلی شي. دغه تخمونه د شنو غونډو، باډي، ظریف کورونو او اقربډاک کې په پټو کې اچول شي چې کله خټکی او خربوزي وټو کېږي او پخې شي نو بیا باجوړ او د دیر منډیانو ته رسول کېږي. هغه بیا هغه فاس طرف کې اتو کیلونو کې هایبرید راوخته او دا باقی پاتې 25 کیلونو کې هایبرید راونه خاطر نو هغه لبد به مونږ ساده تخم راوړو. دا دیته آی اس وای او دا د سره چغی کی دی نو دیته چې کوم دی مار وی وای مار وی به دی یو کیل کی دولس بوټی راوخته ل نور ټول پټی راونه خاطر دی کوم به ساده آی اس وکړل نو خدا غره ور رسیدل بس او دی کی خیری دا تاسو وګورئ کنه دا تاسو وګورئ دی کی دا وړی وړی بوچای نه دی دا په وسم خې ډیرې د دامه مال را رسی کی خیری مال به الله دخ کی د دې یوانی ما مش سیزن دا چې کله راورسی یو شمیر کروندګر دغه میوه د لوی سړک په غاړه هم خرڅ لپاره اک دی چې لارویانی اخلي. خو د دوی پوینه د خټکو خربوزو کروند ډیر د خوارې کار دی، ګرمي بوي او دوی به پرې د مرزونو ختمولو د ویانې پاشي او بل ده چې ځینې مرغۍ داسې هم دي چې د دوی فصل خرابوي. شنه دي شنه دي دا رونه دي دواړه دي دا بولان تخم وي بولان دا یو کې والا تخم دي.